ځان برابر کړه په احتیاط کوه رفتار مومنه د ژوند په لار مومنه مرګ روان دی ځان برابر کړه په بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د قیامت علامات درنو اوریدونکو نبی اکرم صلی الله علیه وسلم چې کله د قیامت علامې موږ ته بیانوي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت د علامو نه یوه علامه دا ده چې سود به عام شي او د حرامو حلالو پروا به بیا څوک نه کوي بلکې د یوازینی هدف به یې پیسې لاسته راوړل وي د بخاري حدیث دی حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل په خلکو باندې به داسې وخت راشي چې د دې پروا به نه کوي چې حلال یې ترلاسه کړي او که حرام ځینې خلک خو لا دا وایي چې حلال نن سبا ته سترګو کیږي نه او پیدا کیږي نه مګر دغه فکر کول چې حلال نشته او نه پیدا کیږي د نفس دوکه ده دا ځکه چې د حلالو په اړه د فکر کولو له امله انسان د قیدونو په حدودو کې ښکیلیږي ځکه د حلالو لاسته راوړنه ډیره سخته ده نو ځان په حدودو کې نه قید کوي او دا خبره له خولې نه وباسي چې نن سبا خو حلال تر سترګو کیږي نه حلال پیدا کیږي نه حضرت سفیان ثوری رحمه الله فرمایي الحلال لا يحتمل الصرف په حلال مال کې د بېځایه لګښت لپاره ځای نه وي او همدارنګه د حلال مال په لاسته راوړنه کې د عیش او مستی څخه د ډک ژوند لپاره زمینه نه برابریږي ځکه خو نفس دغه دلیل وړاندې کوي چې نن سبا حلال مال نه پیدا کیږي نو د حرام او حلال خیال کول بېځایه خبره او د وخت بربادول دي نن ورځ تاسې وګورئ چې زموږ کمه ورونه په خپلو معاملو کې دومره اسرافونه کوي نو که تاسو څیړنه وکئ پلټنه وکئ د هغه مال به په 100% کې 80% حرام وي هغه 10% او 20% به هم مشکوک وي که تاسې د دوی ودونه ګورئ یا د دوی خیراتونه ګورئ یا د دوی نورې معاملې ګورئ ټول په اسراف باندې بنا اما فقیران او مساکین چې د دوی چم او ګاونډ کې ژوند کوي هغه بیچارهګان به د لږې مړه کیږي خو هغو ته به څوک څه نه ورکوي نو دومره لوی اسرافونه چې دوی کوي د دې نه معلومیږي چې د دوی مال حرام دی حلال نه دی ځکه سفیان ثوری رحمه الله فرمایي الحلال لا يحتمل الصرف په حلال مال کې د بېځایه لګښت لپاره ځای نه وي نو دوی چې بېځایه لګښتونه کوي مال حرام دی مال حلال نه دی مګر کوم خلک چې د الله رب العزت نه ویره لري او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم له دغه فرمان څخه خبر دي چې اوس به تاسو ته ووایم هغوی بیا حرامو ته لاس نه اوږدوي بلکې په کامې روزي باندې په لږ مال باندې بسنه او کفایت کوي او د الله رب العزت نه ویره لري رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لا يدخل الجنة لحم نبت من سحت وكل لحم نبت من سحت فالنار اولا به جنت ته به هغه غوښه او هغه بدن داخل نشي چې له حرامو نه یې وده کړې وي
رسول الله فرمایي کومې غوښې او کوم بدن چې له حرامو وده کړې وي د دوزخ ډیر مستحق دی. مطلب دا چې جنت پرې حرام دی او جهنم پرې واجب دی. هغه کسان دي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې وینا او د دې اخطار نه وویریږي چې ټول ژوند په حرام، په سود او په رشوت باندې تیریږي. هغه قاضیان او هغه څارنوالان دي د الله نه وویریږي چې خپل ځان او خپله کورنۍ ټول په رشوت او په حرامو سره تربیت کوي. آخرت ورځ کې به د الله حضور ته درېږي، الله به دوی ټول جهنم ته لیږي. تاسې به داسې هم اوریدلی وي چې ویل کیږي چې فلانی د حلالو او حرامو خیال ساتي او الله رب العزت ورته هم حلال رزق ورکوي. هغه کس چې د حلال مال په لټه کې وي حلال مال ډیر نشي ترلاسه کولی او نه ورته په لاس ورځي. همدارنګه هغه کس چې د حلال مال په لټه کې وي د هغه دنیوي اړتیاوې دومره نه پوره کیږي او د مال د نشتون له امله د ده ځینې کارونه ولاړ وي مګر د آخرت د تلپاتې عذاب څخه د خلاصون لپاره په دې ژر تیریدونکې دنیا کې د ستونزو ګالل د هر هوښیار انسان لپاره ضروري ده. راځئ تکلیفونه په دنیا کې وګالئ، لږ مال لاسته راوړئ، په هغه باندې اکتفا وکړئ، په هغه باندې قناعت وکړئ. د آخرت د دلپاتې عذاب نه ځان وژغورئ چې الله رب العزت هم هلته وژغوري. 2 ورځې به قاضي او څارنوال په دنده نه یې ګمارل شوی، بله ورځ به موټر اخیستی وي او بله ورځ به ځان ته اوچت کور هم جوړ کړی وي. ظالمه خدا ناترسه تا د کم ځای کړې ده، د خلکو وینې دې وسکلې، اولاد ته دې ورکړې، د آخرت په ورځ به الله ته څه ځواب وایي؟ رسول الله خو فرمایي لا يدخل الجنة لحم نبت من سحت وكل لحم نبت من سحت فالنار اولی به. جنت ته به هغه غوښه او بدن داخل نشي چې له حرامو نه یې وده کړې وي. کمې غوښې او کم بدن چې له حرام نه وده کړې وي د دوزخ ډیر مستحق دی. نو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا ده چې فرمایي سود به عام شي او د حرامو او حلالو پروا به څوک نه کوي بلکې یوازینی هدف به څه وي چې پیسې لاسته راوړي. دلته په دغه خبره باندې غور کول هم اړینه خبره ده چې د حلال مال د پیدا کولو لپاره وخت پیدا کول زموږ پورې تړلې خبره ده. که چیرې ټول خلک د تقوا او پرهیزګاري خواته مخه کړي نو نن چې کومې ستونزې راولاړې شوي دي په هغه وخت کې به بیا نه وي. مګر حال دا دی چې هر هغه کس چې ښه لمونځ کوونکی دی، ښه عبادت کوونکی دی، ښه روژه نیونکی او ښه عابد دی، هغه هم د عالم او مفتی صاحب خواته نه ورځي چې زما دغه سوداګري او دغه تجارت حرام دی او که حلال، یا زه په یو محکمه کې په یو اداره کې یو کار یو وظیفه اخلم، دنده اخلم، دغه کار زما لپاره روا دی او که ناروا. زما په سوداګري کې فلانۍ معامله روا ده او که ناروا. څوک یو مفتی ته نه دي ورغلي چې دا پوښتنه ترې وکړي. هو د سجدې سهوې، لمونځ او اودس په اړه به ښه پوښتنې کوي او په دې اړه به ښه پراخ بحث ته هم تیار وي، مګر د حرامو او حلالو په اړه به هیڅ فکر نه کوي. دا مخکې چا ما سره په راډیو کې تماس ونیو چې په افغانستان کې جهاد شته که نشته، ښه به په دې مسئله باندې پوهیږي. خو که د هغه د سوداګري او د تجارت په اړه باندې پوښتنه وکړي چې دا حرام دی که حلال د کومې لارې نه لاسته راوړي، په دې اړه به تانه بیخي پوښتنه هم نه کوي. الشمس شمس وان لم یراها ضریر. لمر دی چې لونډې نه ویني نه به ویني. په داسې حال کې چې د شریعت په هره محکمه کې د هرې معاملې په اړه احکام شته. کم دین چې حضرت موسی علیه السلام یهودو ته د الله رب العزت د طرفه راوړ، د یهودو همدغه حال و چې یو امر به یې په ځان عملي کاوه او بل به یې شاته غورځوه. د دغه ستر حقیقت په اړه الله رب العزت په سورت بقره کې 85 آیت کې فرمایي افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض. نو آیا تاسې د الله رب العزت د کتاب په یوه برخه ایمان راوړئ او په بله برخه یې کافر کیږئ؟
امیر المؤمنین سیدنا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه به ویل چې محمد رسول الله موږ ته وویل کله چې کوم کس د 10 درهمو رخت او ټوټه واخلي او په هغې کې 1 درهم هم حرام وي نو تر څو یې چې دغه ټوټه او دغه جامه پر ځان وي الله رب العزت یې مونځ نه قبلوي. د دعا د قبلیدلو او همدارنګه د عبادت د قبلیدلو یو شرط دا دی چې هغه ګیډه کې حرام پراته نه وي. کمې ګیډې کې چې حرام پراته وي د هغې عبادت او د هغه دعا به الله رب العزت څنګه قبوله کړي څومره چیغې م چې ووهي دی. خو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې ټولو رټنو سره بیا هم د مسلمانانو دا حال دی چې د حرامو له اخیستلو او لاسته راوړنې څخه لږ ویره هم نه کوي او نه هم په دې اړه له شرمه سر ټیټوي په داسې حال کې چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه شي څخه هم منع کړی چې له حرامو سره ورته والی ولري. رسول الله فرمایي دع ما یریبک الا ما لا یریبک، په شک کې د اچونکي شي څخه تیر شه او د هغه څه په لور ولاړ شه چې تا په شک کې نه اچوي. محدثین لیکي البر ما اطمنت الیه النفس واطمأن الیه القلب والاسم ما حاک فی النفس وتردد فی الصدر وان افتاک الناس. نیکي هغه ده چې نفس پرې ډاډمن شي او زړه ته پرې ډاډ حاصل شي، زړه پرې مطمئن شي. او ګناه هغه ده چې په اړه یې په زړه کې اضطراب او تشویشونه پیدا شي او د دې له کولو له امله په سینه کې تنګي محسوس شي، یعنې زړه د دغه شي د حلالوالي تصدیق ونه کړي. که څه هم مفتي تاسو ته د دغه شي د حلالوالي امر وکړي چې ستا زړه مطمئن نه یي مې کوه. د ترمذي او د ابن ماجه په یو روایت کې راځي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وویل بنده تر هغه وخته نشي متقي کیدی تر څو چې حلال مال هم له دې ویرې پرېنږدي چې هسې نه د حرام وي. موږ خو نن ښه پوهیږو 100% پوهیږو چې زموږ دغه معامله حرامه ده، د دغې لارې نه چې پیسې لاسته راوړو حرامې دي، خو بیا هم هغو ته لاس اوږدوو. د آخرت په ورځ به الله رب العزت موږ په خپل حضور کې نه دروي. نو د قیامت د علامو نه یوه علامه دا ده چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې سود به عام شي او څوک به د حلالو او د حرامو تمیز او تفکیک نه کوي. د ابو داود حدیث دی. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي په خلکو به هرومرو داسې زمانه راشي چې هیڅ داسې کس به باقی پاتې نشي چې هغه سود خوړونکی نه وي. که هغه په مستقیم ډول باندې سود نه خوري نو ده ته به ضرور د سود تپ او غبار ورسیږي. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دغه پیشګویي او دغه وړاندوینه اوس په حقیقت بدله شوي. تاسو د هغو خلکو حالات وګورئ چې د بانکونو سره تعلق لري یا د بانکونو په وسیله خپل کاروبار پر مخ وړي. د هغو مؤسسو کارکوونکي وګورئ چې خلکو ته پورونه ورکوي او بیا ترې یوه په 2 یا یوه په 1.5 روپۍ اخلي. هغه خلک هم وګورئ چې په همدغو مؤسسو او بانکونو کې آشپزي کوي، په همدغو مؤسسو او بانکونو کې څوکیداري کوي یا په دغو مؤسسو او په دغو بانکونو کې دنده لري کمپیوټر کاري کوي. بیا به تاسو ته معلومه شي چې څوک له سود او یا هم د سود له تب څخه په امن کې دي او څوک نه دي. الله رب العزت دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. دا ټولې د قیامت علامې دي چې موږ او تاسو یې په خپلو سترګو باندې وینو. رسول الله صلی الله علیه وسلم 1400 کاله مخکې موږ ته بیان کړي دي. نو راځئ نیکو عملونو ته مخه کړئ. د دنیا په محدود او په لنډ ژوند باندې مه دوکه کیږئ. ابدي ژوند لپاره ځانونه تیار کړئ تر څو ستاسو پروردګار ستاسو نه راضي شي او په هغه ورځ باندې الله رب العزت تاسو د خپل قهر او غضب او د خلکو د شرم نه وساتي. په همدې هیله درنو اوریدونکو نور به واورو خو د یوې دمې نه وروسته. ځان برابر کړه په احتیاط کوه رفتار مومنه د ژوند په لار مومنه مرګ را روان دی.
ځان برابر کړه په درنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. همدارنګه کله چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته د قیامت علامې بیانوي، نو رسول الله فرمایي د قیامت د علامو نه یوه علامه دا ده چې شرابو ته به بدل نوم ورکول کیږي او خلک به هغه حلال ګڼي او سکي به د دارمی حدیث دی. حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل تر ټولو وړاندې به د اسلام د خرابولو کوشش په دې ترتیب وشي چې خلک به شراب څکل پیل کړي. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه، صحابه و کرامو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ویلې ای د الله رسوله مسلمانان به شراب څکي په داسې حال کې چې الله رب العزت د شرابو نه په سخته توګه منع کړي او شراب حرام ګرځولي؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل د نوم بدلولو له امله به ورته حلال ویل کیږي، شرابو ته به بدل نوم ورکوي او حلال به یې ګڼي او سکي به. نن ورځ په بازارونو کې په څه نومونو باندې انرژیانې راغلي دي، خامخا په هغو کې فیصدي شیان پراته دي، نوم بدل دی او خلک یې سکي. الله دې موږ ته توفیق راکړي چې د دغسې څیزونو نه اجتناب وکړو. محدثین کرام د دې حدیث په شرحه کې لیکي یعنی د دغه وخت د اسلام داعیان چې څوک ځان ته مسلمان وایي دومره به زړور وي چې الله رب العزت ته به د دوکې ورکولو هڅه کوي. د شرابو په څیر هغه ګنده او هغه پلید شی چې په قرآن کې ورته ناپاکه او شیطانی عمل ویل شوی او الله رب العزت ترې په سختي سره د ځان ساتلو حکم کړی، همدارنګه په خپلو منځونو کې د کینې او عداوت سبب هم جوړیږي. دې ته ورته انسان د الله له ذکر او عبادت څخه هم منع کوي، نه یوازې دا چې دوی به څکي بلکې بدل نوم به ورکوي او حلال به ورته وایي. دا هغه حقیقتونه دي درنو اوریدونکو چې په دې باندې څوک سترګې نشي پټولی او موږ او تاسې په خپلو سترګو باندې په خپله ټولنه کې وینو. غیر د الله د فضل نه، غیر د الله د رحم نه بله لار موږ ته نه ده پاتې، نو یا الله په موږ باندې رحم وکړه. عالمانو او مفتیانو ته به د دې نوم بدل ورکول کیږي چې له امله به د حراموالي حکم نشي ورکول کیدی. نن سبا خو نه یوازې شرابو ته بدل نوم ورکول کیږي بلکې د دې په څیر ډیر داسې شیان راوړل شوي او دننه شوي دي دې وطن ته چې حرام دي خو حلال ورته ویل کیږي او د حلال ګڼلو له امله یې څوک په خوراک او څکاک کې پروا نه کوي. خو د دې تاویلات دومره نازک دي چې د عنکبوت او له جولا له تار څخه پرته نور څه حقیقت نه لري. په دې کې به تاویل ونه شي حقیقت ته د مسلمان رجوع کړي چې حقیقت څه شی دی. نن ورځ چې الله زموږ دعاګانې نه قبلوي، نن ورځ چې د کفارو او د انسانیت او د اسلامیت د دښمنانو لاسونه زموږ په وینو باندې سره دي، په هر ځای کې چې وینو مسلمان خوار و ذلیل دی، بې وسه دی. لوی لامل یې دا دی چې مسلمان د حرامو او د حلالو تفکیک نه کوي. تفکیک خو لا پرېږده، حرامو ته د حلالو نوم ورکړي او بیا هغه وخوري. تاسو وګورئ زموږ ټول علما لیکي چې د قرآن لوستلو یا ویلو په صورت کې روپۍ اخیستل ناروا عمل دی. خو څوک چې دا پیسې اخلي د دوی دلیل او تاویل دا دی چې موږ خو د وخت روپۍ اخلو، د قرآن په لوستلو کې او د قرآن په ویلو کې موږ وخت تیر کړی، د وخت پیسې اخلو، دا د دوی تاویل دی او دې ته حلال وایي. دوی دا خبرې په داسې حال کې کوي چې ته به وایې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې او د اسلافو په وخت کې به له وخت لګېدلو پرته قرآن کریم لوستل کېده. دا فاسد تأویلونه دي. څه ته چې الله او د الله رسول حرام ویلي د هغه نه ځان وساتئ او څه ته چې حلال ویلي دي هغه لاسته راوړئ. له همدې امله به امام ابو حنیفه رحمه الله د درس ورکولو او امامتي پر وخت له چا نه یوه روپۍ هم نه اخیستله، هسې نه چې د دې له امله ونه نیول شي.
په همدې ترتیب درنو اوریدونکو موږ او تاسو په خپله ټولنه کې وینو چې خلک رشوت ته هدیه او تحفه وایي او په اخیستلو کې څه پروا او ځنډ نه کوي او که همدغه روپۍ چې دوی اخلي را اوسپړئ نو همدغه به رشوت ثابت شي. فقها لیکي کم کس چې د یو حاکم سره د دندې له مقررېدو نه مخکې د خپلوي او یا هم د ملګرتیا په صورت کې څه راکړه ورکړه درلوده نو دا خو هدیه ده، خو که څوک له دندې وروسته روپۍ ورکوي حاکم ته نو همدغه رشوت دی. تر څو چې مقرر نه و، دنده نه درلودله، حاکم سره چې کومه راکړه او ورکړه دې درلودله هغه هدیه وه. خو چې کله حاکم په یوه دنده او په یوه وظیفه باندې وګماري که دا سړی حاکم ته څه ورکوي دا هدیه نه ده، دا رشوت دی. د حالات نن وګورئ په خپل ټولنه کې دا دومره بدبختیو کې چې موږ او تاسې ګیر یو، موږ او تاسې اصلاح نه یاستو. د الله رب العزت دین موږ په پوره توګه باندې توسه نه دی پیژندلی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا مو په پوره توګه نه دي اورېدلې او نه مو په ځان باندې عملي کړي، نو دا بدبختي دي چې په موږ باندې را روانې دي. د مسلم حدیث دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو صحابي د زکات ټولولو پسې ولیږه. هغه صحابي زکات راوړ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یې وویلې چې دا ستا مال دی، یعنې د بیت المال دی، او دغه مال خلکو ته ماته هدیه راکړی. څه مال یې ځان لپاره بیل کړی و؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم پورته شه، خطبه یې ویلې، د الله رب العزت حمد او ثنا یې بیان کړه. نو ویې ویلې زه ستاسو له ډلې څخه ځینې خلک د هغو کارونو لپاره ګمارم د کومو چې الله زه متولي ټاکلی یم، نو د هغو له ډلې څخه یو راپاڅي او وایي چې دا مال ستا دی او دا ماته خلکو هدیه راکړی. که چیرې داسې وای نو بیا د خپلې مور یا پلار په کور کې ولې نه کېناسته چې خلکو دلته ورته هدیه راوړې وای؟ له دې نه معلومیږي چې کوم څه چې د دندې له عمله ورکول کیږي همغه رشوت دی. الله رب العزت دې موږ ترې وساتي. حرامو شیانو ته نوم بدلونه او هغې ته دوهم صورت جوړونه او بیا یې حلال ګڼل له دې نه په مخکینیو امتونو کې هم رواج ول. د بخاري او د مسلم په حدیث کې راځي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمیل په یهودیانو باندې د الله رب العزت لعنت وي چې الله رب العزت په دوی باندې وازګه او چربي حرامه کړې وه، نو دوی د وازګې او د چربي نه تیل جوړ کړه، بیا به یې د هغو تیلو نه استفاده کوله، نوم یې ورته بدل کړه. هغوی الله رب العزت تباه کړه، الله وشرمول، الله ذلیله د دنیا او د آخرت وګرځول. نن ورځ هم که په دې امت کې څوک حرامو ته د حلالو نوم ورکوي، رشوت ته هدیه او تحفه وایي، الله رب العزت به د هماغو یهودو په شان وشرموي او الله رب العزت به ځای جهنم وګرځوي. الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي. الله رب العزت دې په خپل فضل او رحم او کرم سره د آخر زمان د فتنو نه موږ او تاسو په خپل حفظ و امان کې وساتي. په همدې هیله درنو اوریدونکو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. ځان برابر کړه په احتیاط کوه رفتار مومنه، د ژوند په لار مومنه مرګ روان دی. ټیټه کړه غاړه خیر دې غواړه الله ته ژاړم، ورځ د قیامت را روانه ولې غفلت کوي انسانه، نه تر صفا منزل آسانه.